حدیث کی راضی ہو سنی راغی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی زمانگا پا علاقو کی شرعی پردہ نشتا چکے نو تکلیف تے چنے کے نو دا شریعت دا احکامات نا کار خرابی گی پا شریعت کی دون پردہ راغلی دا چھ دلیور نا پردہ دا دلیور نا دا ماما دزوی نا پردہ را دا تر دزوی نا پردہ را دا هر هغه کس نه په شریعت کې پرده ده د کم کس سره چې په شریعت کې نکاح جائزه ده د ماما د زوی سره نکاح کیږي او کنه کیږي کیږي د تره د زوی سره نکاح کیږي او چاچی سره نکاح کیږي دا موږ یاد ساتي چې تره دې مړ شي نو چاچی سره نکاح کیږي چې ماما دې مړ شي الله دې په امان کې وساته نو د مامی سره نکاح کیږي نو دا چاچی سره به مر تر غاړو دي نه چې اختر کې ورشي ته ور تر غاړو دي چاچی اسلام علیکم مامی اسلام علیکم نه جنجال هم دغه یو سړی راغی د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یې دا الله پیغمبره دا به موږ دې کورونو کې څه کوو لیوران دي بابیان یې ورته وي وی الحم والموت دا لیور د ټولو نه زیات پسادي سړی راغلی کله چې لیور موجود وي او د شریعت احکامات پاس نه ساتي نو جنجال تی کله نه کله جوړیږي نو په پښتو کې په غیرت کې د اوس هغې ته ویل کیږي چې د خپلو زنانو د عزت او د احترام او د فرضې خیال نه ساتي نو دې ته څه ویل کیږي د اوس ویل کیږي خو چې دا زیاته شي نو بیا مشکلات پیښیږي ما یو رساله کتله د عربو دا ښځې نه دي خاص کر د سعودي ښځې د عربو ښځو خدای خدای د مصر د خود نه په امان کې اوسات دونه بې پردګي په پاکستان کې نه نشته لکه څونه بې پردګي چې په مصر کې ده کمی بې پردګي چې په شام کې ده کمی بې پردګي چې په لبنان کې ده د ټولو نه زیات په حش ګنده سقا بې دینه مسلمانان بې دینه مسلمانان زه الفاظ ورته څه بې دینه مسلمانان نمونه جمیله او پلان پلاوي او بیروت ته ویل کیږي که چېرته نوم اورېدلی وي په هغې کې په هغې کې په جنګو کې ګرځي راګرځي نو چې یو ښځه په جنګي کې ګرځي ګپ ته نه لګوم خدای ګو چې په جنګو کې ګرځي تاسو جوړ وایئ دا مولیانه ته موږ ته ګپ لګوي که نه داسې مې ذهن کې راشي که نه جنګي ته وګوره او ښځې ته وګوره او ګرځېدو خدای م غرق نه کړه ګرځي که نه خدای ګو چې ګرځي په جنګو کې ګرځي په جنګو کې جنګي اچولي دا د لبلو جنګي اچولي او د لامبولو په جنګي کې په بازار کې ګرځي نه چې د لامبولو په جنګي کې په بازار کې ګرځي نه همجې بې پرېږدي تاسو سوچوکې دا ځوانان بې پرېږدي لړۍ لړۍ به پسې ګرځي او که نه ګرځي ګرځي که نه خو هغه ښځې مونږ نه یادو مونږ د پاکستان او د هندوستان او د خپل غریبانان مسلمانان یادو دوی له الله پرده وکړه د عربو زنانه د سعودي د عربو زنانه پرده کوي وا بیا دې خو پرده کوي صفا خبره او درې ماشوم په دې دماغو کې چې کله دا چې پرده کوه پرده کوه پرده کوه نو هلته یو زنانه به یا نفسیاتي بیماره او یا بې پرده د پلار نه به پرده کوله د ورور نه به پرده کوله صرف د زامن او د خاوند نه پرده نه کوله نور یې د پلار هم کوله او د ورور هم کوله نو هسې وته د سړي زړه دعا وکړي زه یو ځل روان وم دې ګنډري په دې لاره باندې تاسو به ما نه په بعضو خبرو نه خفه کیږئ که خفه کیږئ نو بیا نه کوم او که نه خفه کیږئ نو بس نه کوم زموږ هر کار ټیک دی خو زه په دې باندې ډېر سخت خفه یم چې تاسو په دې پټو کې په دې ښځو باندې کارونه کوئ که نه نو دا په ما باندې ډېر زیات بد لګي خو بس کوم یې نو اوس څه به کوم یاس ته سوچ وکړو چې خشاک نه راوړي دا زنانه اوبه نه راوړي دا زنانه او په پټو کې کار نه کوي نو څه زه روان وم داسې د ګنډیری دې طرف نه چې داسې چلګزي بابا نه لږ ور خوښ وم دغلته د ډیر واله خلک ډېر اوسي د دوی زنانه وه خو وه نو اوس یې لور راغستې دی او بورقې په سر کړې ده یاره زما ورته بس زړه مې ورته متوجه شو بس دعا مې ورته وکړه اوس مې مثلا لور یې راغستې لور چې څوک راوالي زنانه نو بیا خو بورقه نه په سر کړي بیا بورقه څوک په سر کړي دې لور راغستې ده او بورقې په سر کړې ده او ځان یې سم پټ کړی دی په دې ګرمې کې او لور یې راغستې وه ګیا په دې اوږه باندې پرته او لور یې راغستې یاره زما اړه ورته دوکه چې ته په دې حالت کې د لور او د ګیا د پڼ په حالت کې بورقه په سر یې نو تعالی دې الله تعالی وونه چې شپاړس جنت درکړي چې ته د پردې خیال ساتې سړي دعا وکړي که نه او چې دا او چې
او چې دا مردارانی وینه ذکل ناکل حیران شما خدای دی دا الله دی رحم وکړي چې دا مردارانی وینه په پاکستان کې په پاکستان کې ګوره ګپ ته نه لګو بس خبره ما نه بل طرف ته ځي چې کوم موضوع هغه تر ادمه او موضوع زما دا چې غیرت ډیر خوشی دی خو د یو حد پورې اوس که ته وایې چې وایي زما خو لور دو زما خور دو زما نوسی دو دا به زه چاله ورکوم او د هغه به ښځه وي نو دا خو ډېره بده خبره ده ښه نو چې بده خبره ده نو ته به د چا هغه کې نو چې بده خبره ده نو ته د چا نه پیدا شوې دا مور دې د چا ښځه ده او که نه ده ده که نه نو چې دا مور دې د چا ښځه ده او تا لم چې خپله تورسرې در کړې ده نو دا غیر شرعي غیرت په نه کېږي دې ته څه وایي غیر شرعي غیرتونه مه کوه د شریعت غیرت وکړه نرسه خو د دې عربو داسې ګنده مزاج راغلی چې دوی غیر شرعي سه هغه خو د کفر او د شرک غیرتونه راغلي وو د دوی به زنانه خخالي ماشومانې چې به ماشومې وي که نه ا به یې خخې کړې د داري قطني یا د دې دارمي په دې اوله کې یو حدیث راغلی دی د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د سهار د مانځه نه پس چې کله را مخ راتاو کړه دا زه اکثر وایمه نو مصنف د ابن ابي شیبه نقل کړی دی اصل کې تحفة الاحوازی نقل کړی دی چې دعا به یې کوله دا زموږ دلیل دی چې د فرض منځونو نه پس دعا دا مستحب ده او سنت او جایز راغلی ده سنت نه پس هم دا جایز ده مستحب ده نو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د سهار د مانځه نه پس دعا کوله بیا دعا چې بیا وکړه نو بیا د سهار د مانځه نه پس سیده تلل کور ته دا ښه خبره نه ده لږ غوندې به کینئ په جومات کې چې کار دې نه وي د ګاڼې وار دې نه وي لو دې نه وي نوره څه قیصه دې نه وي نو لږ په جومات کې کښېنه نو چې جومات کې کښېنئ نو صحابهو به څه کول یا به د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه د خوب د تعبیر تپوس کوو د الله پیغمبر صلی الله علیه خوب چې به چا لیدلی وو د الله پیغمبر به وي خوب هم لیدلی دی صلی الله علیه وسلم خوب هم لیدلی دی نو که چا به لیدلی وو نو د الله پیغمبر به د هغې تعبیر وکړو او که خوب به نه و لیدلی شوی نو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم که به په خپله خوب لیدلی وو نو د هغې تعبیر به یې وکړو او که دغه نو نو د زړې زمانې د جاهلیت قیسې به کېدې زه څنګه مسلمان شوی وم زه څنګه مسلمان شوی وم زه څنګه مسلمان شوی وم د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ناست و خبرو کې به حصه نه اخیسته خو که داسې خبره به راغله نو لږ غوندې خندل به د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم قهقهه د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسموعه شوې نه ده خندل په درې قسمه دي ښه یو دا دی چې دا خلې داسې هسې لږ ده دا شونډې دې داسې اورپي دې ته تبسم وایي څه وایي ته تبسم تبسم اور پی تبسم اور پھر ان کی ہونٹوں پہ چمن کی ہر کلی مسکا رہی ہے وہی تبسم اور بیا پس تبسم اور بیا پس شنڈ مبارک در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سونا دا باغ گلو نے چیری دا ٹول دا دغ تبسم نظار شنو یو تبسم ہو آو یو ذہن کو دا سی خندل چی تی لگون تی آواز واری نو دیتا زیحی کو یو یو سمغا اخ دا خندل دی دا پختنا خندل دا طالبان خندل چی پا دریم کور که آسلورم کور که آواز خلا کوری دا مکروح را غلی دی خاص کرد صوفیا دا پارا آ دا علما دا پارا آ دا صلحا دا پارا دا صحیح طریقه نا دا را غلی چی پا قهقه سر آ پا دی سر آ دا سم ماتی گی چی کلا دی پا منزکیو دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نچر پا قهقه مسموع نه ده ذہن ایک تے مسموع راغلے رے اور تبسم با اکثر طریقہ دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وا یو سڑی را ہے دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تے دا اللہ پیغمبر سو کم وی صدقہ کو ما سر کو پیسے نہیں تے صدقہ کو وہ چا سر ملاو شی نو پخندا سر ملاو شی بے وجہ تلق الفاظ را جی دا تندی دی لگ لون دو سات لون پی جنے یو خود استر کی لون دی کنا لون تندی دی تے لکھی کی چی پخندا باندے ابا جی مٹا کر سرستنی مشی کے دبا مخدا شیرا چونی کڑی تب وے در نواز شریف زوی دے در نواز شریف پا مخبانی مچرتا ما خندل ندی لی دلی دا کوشا سری نیولی تب وے در نواز شریف زوی دے بس دا لاز بدل در کیو دا سر بیدا شیرا دا تندی بیدا شیرا گنجی کڑی وی دا طریقه سمه نه ده دا رواداره او د اسلام طریقه نه ده دا رواداره او د اسلام طریقه ده لغون تیو خاند تندی لون کا بلکه دا صدقه راغلی ده خیرات او صدقه ده
نو دا صحابی راغی دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پخوا کی کی ناس اسلامی روڑو چی سنگ اسلام روی دا اللہ پیغمبر ما با اللہ بخی ویولی سا گناہ ری کردی دا وی گناہ می دا کردی جیسی زتلم شام تا تجارت پنیت باندی آسا پر می اوگو دو آدا خدی می پا گیڑ باندی ما شمو ما و تبی که الو کش نوی ساتا و کچر تا جنی دیو شنو چی گوری رازم چی دا خفا کردی سلور سلور نیم دری کالا پس چی کل رالا با یو ما شمو با کور که تاویده را تاویده ما تی نتا پوسو که دا خزی نچی دا سوک تاویده خود دا گواندیان و ما شمو در آغلی را کرد خزی می زر بوت لو گواندیارو کرده کین و لخو ما شمو کچی پل کور تا بی دری بیارا لی بیارا بیاز دا پیشم چی دا دا ما لور تا پوس میو کچی سر ویده خودی لور دا کنه آغا لور شویده وی خل لور دا را روانه که میلی تا بوزم بیسترگی والا طور اکلی را روانه اکلا دا درینی مو دو کالو تلور کالو سونا ما شمی تا سو چکا وی چی کل می روانه که سحرا تا می بوت لکند می ولو کنیستا پری خورا که می وروا چولا نو ما تاوی چی بابا سکه آبیا زمان دا دی لسونو نا زمان دا دی خپون لسونو تاکلا آما تاوی چی ممی خخوا خو ما جمده خخوا کلا ید اللہ پیغمبرا ما با الله تعالی په دې ګناه باندې نیسي او ما با الله تعالی دا ګناه به ماته الله معاف کوي او کنه صحابه وایي چې موږ د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وکتل د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم جړل وایي ما په شي خو زما د مخې نظر شي ځکه دا کار د ډېر ناروا کړی نو په عربو کې زنانه حقوق یې نور راغلی زموږ د پښتنو په معاشره کې د زنانو حقوق نشته ګورئ تاسو خفه کیږئ مخه موږ د زنانو د زمنګه د زنانو د حقوقو بیخستلې دی ګور په نورو معاشرو کې د زنانو د حقوقو له خیال ساتل کیږي روایت کې راځي چې کله جینه واده کې یا کویدن کې نو لک تاسو ته وکړه کته شل کړه تاسو شل کړه تم چاله ورکې او اغه اچ نه کړي په نکاح کې او یې نه کړ دا دي کانو ده شه دا جنجالونه نن سبا والی جوړ دي موږ تاسو ته دا نه وي چوس جنہ کے پری دے چی یاران زلا گوری نہ یارانو تے مپری دا خود شریعت مناسب تا پوست نو کہ بچیا پلان کی لے ور کام ستا خو خدا کو ستا خو خنا در اگلی نہ کرے تو وی چی او خو خمی دا کرے تخ اظہارن اون وی خو بیا ہم چی داس اندر نہ پتو لگی چی او خو میری یا ور می کہ یا بابا ستا پل خو خدا چی ستا سکے ستا لوری ان ستا خبر نہ نو بیا ور او کو دانی نو پزور او پجبر باندې د بچو نکاګانې مکه دا یو خبره شو